پخوانی ولسمشر حامد کرزی په مسکو کې د سپونتیک په نوم لوی خبری رسنې سره په مرکه کې ویلي د سولې پروسه کې باید د ټولو لور نظرونه واخیستل شي او اړتیا ده چې د سولې تر څنګ د نورو ستونزو پر سر د بحث لپاره لویه جرګه راوبل شي. حامد کرزی د افغان سولې په پروسه کې د امریکا رول مهم بولي، خو وایي په دې پروسه کې باید د مسکو او چین تر څنګ د سیمې نور هیوادونه هم ښکیل او د هغوی رول ته پام وشي. چین کشور بزرگی دیگه منطقه است و کشورهای دیگه هم در منطقه هستند که میتونن با ما سر کمک کنن. پس همکاری منطقوی و خصوصا همکاری کشورهای بزرگ در افغانستان، سه کشور بزرگ روس و امریکا و چین، میتونه که مومنت واقعی شه. باز با امراش همسایه افغانستان ایران و پاکستان، باز کشورهای منطقه هند، ترکیه و عربستان سعودی و همسایه های دیگه ما و ازبکستان و قزاقستان، اینا همه گی بالاخره باید که جز یک پلان بزرگ بر صلح و آوردن ثبات و کمک به افغانستان شون که در حقیقت آباد شوه و بازسازی شوه و به زندگی عادی خود. کرزی وایي د سولې لپاره باید ښکیل لوری انعطاف وښیي او د اساسي قانون د تعدیل تر څنګ هغه موارد چې قانوني ستونزه نه لري باید پرې تفاهم رامنځته شي. نوموړی وایي په افغانستان کې د دایمي ثبات لپاره باید له افغانستان څخه د نورو هیوادونو پر ضد د نه کارونې په تړاو قوي ضمانت ورکړل شي. تمام ګام های امری مسؤلیت ما مردم افغانستان است تا به همسایه های خود و جهان اطمینان بدیم که از خاک ما کسی متضرر نمیشه، که هیچ افراطیتی، هیچ گروه تروریستی، هیچ گروه افراطی، هیچ حلقه مخربه در افغانستان جای پای پردا کردن میتونه و از افغانستان بیرون رفتن میتونه. به هیچ عنوان این وظیفه ملی ما برده به افغانستان است و این زمانت ما بدیم. تاریخی بود کرزی وایي له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو وتل له نړۍ سره د افغانستان اړیکو د پورې کوم په معنا نه دی، بلکې په وینا یې د سولې له ټینګښت وروسته باید د راتلونکي حکومت له ټولو هیوادونو سره ښې اړیکې وپالي. کرزی ویلي که چیرې امریکا په افغانستان کې اډې غواړي باید ولس ته مراجعه وکړي او د لویې جرګې له لورې باید دا مسله حل شي. شرایط مناسبه کې رسیدیم و برای تصمیمګیریهای آخري باید که از طرف ملت افغانستان شما و بهترین مرجع تمثیل اراده ملت افغانستان مردم افغانستان لویجه است. حامد کرزی وایي د افغانستان په پراختیا پروګرامونو کې د روسیې ونډه مهمه ده او باید په دې برخه کې خپل رول ولوبوي.